Ce da sar păcea și îndămă o damaz văcea la vărcum. Da sar păcea și îndămă o damaz văcea la vărcum. Nă zulă de cea năvară mă, nă zulă cea la vărcum. Lăc pătira la racă, hasi năci su chivăinii, ca măc la bânjaria de aranje cea la vărcum. خجامه او خپه زار در باندې کیږي د لالونو کاروبار در باندې کیږي او د غرونو په سر لار در باندې کیږي مصنوعي شان سنگار در باندې کیږي خو دولت سو سيزونه داسې همشته خو دولت سو سيزونه داسې همشته چې لتانه زوره ور دي او لتانه بختور دي او لتانه متبر دي دا مانه مچ خانی در باندې کیږي ډیر کارونه شیطانی در باندې کیږي دا ورانی او ودانی در باندې کیږي تر صحه د زندگی در باندې کیږي خو دولت سو سيزونه داس هم شته چې لتا محتاج نه دی او لما محتاج نه دی چا محتاج نه دی منم ستاد ضرورت زیات تړیر علم در ترامات ته او چې ته چا سره نه خلق وای دې میراث ته خو دولت سو سيزونه داس هم شته چې ستا زور ډومنینه سپینه او تور ډومنینه او با اور ډومنینه کته دومره زور اوري کته دومره بختوري کته دومره متبر زای او کار خورا له او کدا سنگار خورا له او کدا بیری را لزوانی کرا واپس می زندگی کومور او پلار را لزوندی ک یو ویندو خو جنتی کا خدا کار نشه کوله دا سنگار نشه کوله د چازره کې د چازره لاله لار نشه کوله خا دا کار نشه کوله دا سنگار نشه کوله د چازره کې د چازره لاله لار نشه کوله نو بیا ته زور اور نه یې په هغه زور اور نه یې نو بیا ته شته شګي بندې لکو به زور اور نه یې چې په ما یې سکار نشته نو په تا یې سکار نشته په دروغو پسې نه ځي په رښتیا یې سکار نشته منیر داسې لیونی دی چې په چا یې سکار نشته زه په نورو پسې ګرځه په کمزورو پسې ګرځه تر سپوږمۍ ختلې یاره اوس په ستورو پسې ګرځه اکه مري غلامي نه کوي نه بیخي غلامي نه کوي منیر ستړی وجود ګرځي خو ذهني غلامي نه کوي ډېره مننه د هغه زړه سمندر دی هغه څه ته وارخطا دی هغه ژوند ته نه سړي ژوند هغه ته وارخطا دی ژوند خو څه د اوړي شپه ده په نهره هم تیریږي په غریبو باندې جمع بې سازره هم تیریږي زه په روغو پسې ګرځه په دروغو پسې ګرځه انسان خو لیونی دی په ایمان خو لیونی دی دا د ځان نه دی سړیه دا په ځان خو لیونی دی منیر جان خو لیونی دی